الله فرمایي چې څوک د الله او د رسول په خبره کې فرق کوي یو خبره ثابت شي چې دا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده بیا یې نه مني نو الله فرمایي اولئک هم الکافرون حقا دغه کسان دوی کافران دي یقینا چې ثابت شي چې دا د نبی خبره ده بیا به هغه کې نورې خبرې نه کوي آو کمو سندونو سرا منتا چه خبر ایر رسید لی دی دا اللہ کلام منتا را رسید لی دی دا پا دا سی طریقی را رسید لی دی چه طول متواتر دی اللہ را لگلی دی جبرائیل را وڑی دی محمد الرسول اللہ لی کلی دی رسول اللہ منتا جمع را کڑی دی لاری بفیه دی یو دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احادیث مبارکہ سنت متوارثہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپلا لکلی نوی دا رستو لکلی شوی دی نو منگا با دا تحقیق ضرور کو چه دا خبر رسول اللہ کڑے دا او کنا کچھ یو زلی ثابت شی چه دا رسول اللہ کڑے دا بیا پکې څوک شک کوي نو مسلمان بیا لوی کافر دی خو چې یو سړی ته دا ثابت نه ده لکه محدثین کرام یو محدث یو روایت غیر ثابت گنی بل محدث بل روایت غیر ثابت گنی یو یو روایت ضعیف وای بل بل روایت ضعیف وای نو تب وای چې دا رسول الله خبرې نه منی دی خو کافر دی نه حغی پدی وجہ جواب کوي چې هغه وایي چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره نه ده دا هغه ته رسېدلې نه ده د دې سنت کې کلام دی د دې رسېدلو کې کلام دی چې دا نبی ته رسېدلې دا وکړه نو دې اعتبار سره هر هر روایت کې خبره جائزه ده هر هر کل روایت باندې چې هغه متواتر نه وي نو هغې باندې کلام جائز دی د خپل علم او د تحقیق مطابق چې څوک یو روایت ګوري او دله پکې راوی کمزور ښکاري یا دله پکې علت ښکاري یا ښکارا یا پټ یا دله د قرآن د نصوص سره داغې ټکراو ښکاري نو دې پې کلام کولی شي په دې دی ګناګار نه دی او چې څوک ورته ګناګار وی څوک ورته منکرې حدیث وی دا هغه سې غل دی لکه چې کومو غلو ما مخکې تذکره کړې وه چې خلق دې ته تیاروي چې دا هر څه ومني بس چا چې څه لیکلي دي ودې ومني نه داسې دنیا کې څوک هم نشته امام بخاری رحمت الله علیه وو لاکو روایاتو کې شپږ زره منلي او راغستی دي چا څو زره راغستی دي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه څه د پاسا دس هزار روایت کړي دي حالانکه یوازې دس هزار خو نه دي الله فرمایي چې څوک دا الله او د رسول په خبره کې فرق کوي یو خبره ثابت شي چې دا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده بیا یې نه مني نو الله فرمایي اولئک هم الکافرون حقا دغه کسان دوی کافران دي یقینا